Este rabo zamzam. آخر زماني تباتي شو डबल टेप कोई मर गया, डबल टेप कोई दादा से मौका निश्चित पर डबल टेप पे थे ना गुड सा। वालेकुम सलाम। ويوكاتي نشتي مينو سره مينو سره ملاوي کوم حیا سره ولې نه ملاوي کوم مينو نه خټه کده کنه مينو سره سدي ټول ډبل ټیپ تیس کې لایو شه وعلیکم السلام حیا خو بیا هم خړه کنه پوه شو غاړه لور کې سړی ته سم مخصوصي چې له سلام غاړه ور پستا پستا مينو خو نه وچا چپشه وعلیکم السلام ساجد ملنګ گیس پلی او کیا لیډ ور کوي مونږ په غور را کومه تي وخت دي نشته یار والله ډیر د افسوس خبره ده د افسوس مقام دی ډیر د افسوس خبره ده چې دی دی ما ته ول چې ستا وخت نشته کرو ډبل نه ها دایره ډبل ټیپ کم نه حیا ته ډبل ټیپ وکړه دا میچ ختم شي درې کسان درې ګولان ولې علی منن یار یو بل تن گائز یو بل کس نور سعید تھینک یو یار مرگر گلان نو لے کنا دو کسان نور ڈبل یو کس بل دے مرگر یو کس بل نہیں ڈبل زی مرگر گل رو لے کنا ستار ڈبل نہ دیکھو لو نا حبیب اللہ ویلکم دروخ سلام مل ستار ڈبل ہو کلا دے پردیسی بابو پلے کا یار مڑا پلے او کے ڈبل کے پلے او کے ڈبل کے لیڈ ور کا یار ڈبل کی ریڈ گائز تما سے دے پرسنل کیا رابی تا ولی نگے مڑے ایسے قسم دے سن پردیسی بابو پلے کا برو پلے کا پلے کا ڈبل کے پلے پردیسی بابو ڈبل مڑا سیڈ لیڈ ور کے کنا ڈبل کے یار گپ سر مل گئی لیڈ ور کے تا جنیرا بن بغم کے پیغور را کومه تی اوقات تی نشته کنه یار پردیسی بابو ما تی اوقات تی نشته سہی لیڈ ور کما سہی لغت شانتی لیڈ ور کای سغړ غوند کی شی په کی ول په ګولانو کار نه کی ګولانو باندې لیڈ نه بره کی اے تماسا پرسنل کرا به تو کنه مړ قسم دې تماسا دونه غړ زیاتې کی چ کنه چاته وې تاونه تا ته هم بل چاته وې وعلیکم خوب میں آرام شوے دے خوب ناراضی خوب درزی کم نه تو ګور زماره ستر ګور تو ګور پودری نه نه جوړ شوی دا جی کیم پودری نه نه جوړ شوی دا ستا په یاد دی 10:30 بجې دی ودا شو سپدل خوب درش د څه خوب ناراضي کنه زم چې ستاغه کې و دشم پپشا کینګین بوستر کې پلی وکه بس چې دل یو میچ وین کم بس ته بیا زم دل خوب نه ورزي د وس مونږ له خوب بس نه خو له منه دې کله باران ته ولا کله په ګاډي کې نه زه خو چې بالغ نم غاړه ور کوم کنه سترګې پټې کوم خیا خیا لاس ماس پیوام چپشا مړه گپ نہ بار دتے مبر سے فیلنگ نہ رات ماجی دا ولی فیلنگ راضی بیا میرا بالغ پاغا پوش کی بالو نہ کی خود نو جلاس میں پیو ور بیا میرے ملک دا اس پرشتیا خیا دا بس خلی شو بس پر لگی چپ چپ بوستر لگی بس داخلو ولا بند کی داخلو ولا بند کی داخلا بوستر کی پلے کی مرگر ٹول پچم بوستر کی پلے کی بوستر کی پلے کی مرگر پچم بوستر کی پلے کی داخلے بند شی پچما پکی پلے کے مرگر پلیز دا یو میچ سر کوم چ وین شی بس زم بس تے زم تے نہ مرگر زم تے نہ مرگر زم تے نہ دا یو میچ رات وین کے پلیز پلیز ڈول پچما پلے کے تھینک یو کنگ منا نہ قربان تھینک یو ویری مچ تھینک یو دیکھیں خانن ما سڑے گھڑ زو کنگ ہاں زندہ باد کنگ ہاں میری جان ہے میری جان استغفر الله قسم به خدا په شوره گیفتنګ د پاره به تاسو سره ثانک یو میری جان دا تاسو لا کاسته مو کې بای
ستا په شا خبره خو نه کی کنه آنلاین زماره اوکے تستا و ټاټا تاسو بای اوس بای.